په ننګرهار کې د ملي اردو چارواکي وایي په دې ولایت کې امنیتي ساحه پراخه شوې ده او د حصارک او شیرزادو پرته نورو ټولو ولسوالیو د وسلوالو لښتونه پاکې کړي دي. په ننګرهار کې د څلورمې پلې لیوا رئیسي ارکان ډګروال قندغه صافیه وایي د کشفي راپورونو پر اساس د مومندرې ولسوالۍ په ګردي کلي کې دیارلس میله بېلابېل ډوله وسلې د یو تن سره چې پکې توفانګچي او یو شمېره نورې وسلې شاملې دي نیولې دي. مومندرې ولسوالۍ په ګردي غوث کې چې یو نفر مزنون ورسره اوس یولس میله بریتات تمانچې یو میل ټیټیکوف او یو میل کرنکوف دا زموږ د قوتونو لاسته راغلی دی. د ډګروال ساپی پر وینا د شیرزاد او حصارک پرته یې نورو ټولو ولسوالیو کې چانیز عملیات کړي او په بشپړ ډول یې پاکې کړي دي. نوموړی وایي د حصارک او شیرزاد ولسوالیو لپاره یې هم چانیز عملیات په نظر کې نیولي دي چې یادې ولسوالۍ به د وسلوالو لښتونه پاکې کړي. فعلاً دپاره د ننګرهار په شلو ولسوالیو کې وضعیت نورمال دی. سره پاتې دي د شیرزاد ولسوالۍ او حصارک ولسوالۍ چې موږ داسې پلان نیولی دی چې موږ به یو تصفیوي عملیات کوو، دا صحابه پراخوو او راتلونکي انتخابات دپاره به داسې زمینه مساعده وو چې تمام ولس موږ په دې انتخاباتو کې اشتراک وکړي. د خلکو په باور په پاکو شوو سیمو کې محلي پولیسو او سیمه ییز اردو ښه نتیجه ورکړې ده او زیاتوي چې د پاتو ولسوالیو لپاره دې هم سیمه ییز اردو ټولي منظور او ځای پر ځای کړي.